څنګه تعالی په نامه سلام ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې ټول روغ رمټ اوسئ او خپل درسونه په ډېرې مینې سره تعقیب کړئ. موږ او تاسې په تېره ویډیو کې د کتاب په اړه درس ولوستل، دا چې کتاب څه ډول رامنځته شو تاسو مو زده کړل. تاسې کولی شئ تېره ویډیو وګورئ او په دې اړه باندې معلومات لاسته راوړئ. که چاته پوښتنه پیدا کېږي او یا هم وړاندیز لري، په کومنټ کې یې له موږ سره شریک کړئ. د دې لپاره چې دغه ویډیوګانې په منظم شکل راوړی، ویډیو لایک او چینل در سره سبسکرایب کړئ. ګرام زده کوونکو، اتم لوست دی او غواړو د هغه خوږ او ګران پیغمبر په اړه باندې خبرې وکړو چې لومړنی ماشوم و چې ایمان یې راوړی دی. هغه څوک دی؟ حضرت علی کرم الله وجهه. غواړو د دې په اړه درس ولولو او حضرت علی ښه وپېژنو. دا چې حضرت علی څوک و، څه ډول یو شخصیت یې درلودل، په دې اړه به درس ولولو او هغه فعالیتونه چې راځي هغه به هم کار کړو. اتم لوست حضرت علی. حضرت علی کرم الله وجهه د اسلام لوی سپه سالار او د ابو طالب زوی و. له هجرت څخه یو ویشت کاله مخکې په مکې معظمی کې زیږیدلی او د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم څلورم یار و. حضرت علی کرم الله وجهه له وړکتوب څخه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره مینه درلوده او د هغه د اخلاقو پیروي یې کوله. حضرت علی لومړنی کوچنی ماشوم و چې ایمان یې ورباندې راوړ او د اسلام په مبارک دین مشرف شو. حضرت علی ته ځکه د کرم الله وجهه لقب ورکړ شوی چې بتانو ته یې سجده نه ده کړې. حضرت علی ډېر لوی عالم، غښتلی، زړور او د نیکو اخلاقو خاوند و. کوم وخت چې حضرت عثمان رضی الله عنه په شهادت ورسید، حضرت علی رضی الله عنه د مسلمانانو خلیفه شو. د خلافت په موده کې یې ډېر فتوحات وکړل. څلور کاله او څو میاشتې یې خلافت وکړ. په پای کې د عبدالرحمن بن ملجم لخوا د هجرت په 40م کال د روژې په 12مه ورځ د کوفې په ښار کې په شهادت ورسید. دا زموږ د تاسې لوست. اوس راځو د حضرت علی په اړه کوم معلومات چې مو زده کړه دا ټکي یا هم شماره وار په تخته لیکو تر څو ښه خلاصه سي درس مو او هم یې ښه زده کړو. حضرت علی دلته به ستاره یا ستوری ږدو او هغه مهم ټکی سی غواړو ویلیکو هغه بدلته لیکو. حضرت علی د اسلام لوی سپه سالار، د اسلام لوی سپه سالار، د ابو طالب زوی دی. د چا؟ د ابو طالب زوی دی او د هجرت څخه یویشت کاله مخکې. څو؟ یویشت کاله مخکې له هجرت نه. چیرته زیږیدلی دی؟ په مکه کې. یویشت کاله مخکې له هجرت څخه چیرته زیږیدلی دی؟ په مکه کې زیږیدلی دی. او حضرت علی د حضرت محمد دی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم څوم یار دی؟ څلورم یار دی. اوس راځو دلته ګورو چې نورې کومې ځانګړتیاوې دي په دې لوست کې، یا هم ځانګړنې او مهم ټکي دي. حضرت علی لومړنی څوک و؟ لومړنی ماشوم. لومړنی ماشوم و چې په حضرت محمد یې ایمان راوړ. او ولې کرم الله وجهه ورته وایي؟ ځکه سې بوتانو ته یې سجده نه ده کړې. بوتانو ته یې سجده نه ده کړې، په دې خاطر ورته کرم الله وجهه وایي. او حضرت علی ډېر لوی عالم، زړور، دلته به کامه ورکو، عالم، زړور، غښتلی او د نیکو اخلاقو خاوند و.
نیک اخلاق درلودل په دې شکل سره. خپل حضرت علی وروسته له حضرت عثمان څخه خلیفه شو، وروسته له چا؟ وروسته له حضرت عثمان څخه خلیفه شو. کله چې دی خلیفه شو په خپل خلافت کې ډیر کارونه وکړل. سی لغه جملې څخه څلور کاله او څو میاشتې، او څو میاشتې د چه وکه؟ د خلافت وکه. او کله چې د خلافت وکه بیا د خلافت په پای وختونو کې دی عبدالرحمن بن ملجم لخوا، عبدالرحمن بن ملجم، د عبدالرحمن بن ملجم لخوا په د هجرت په څلوېښتم کال د روژې په ولسمه نیټه د کوفې په ښار کې په شهادت ورسید. نو حضرت علی څومره ښایسته شخصیت درلود او په شهادت هم رسیدلی دی. که نور معلومات هم لرئ د حضرت علی په اړه باندې، تاسو کولی سئ له موږ سره یې په کومنټ کې شریک کړئ، تر څو هغه څوک سي کومنټونه لولي له دغو معلوماتو څخه برخمن شي. د دې لپاره چې دغه درسونه ښه زده کړئ، حتما باید کتاب ولرئ. سئ د ویډیو ډسکرپشن ته لاړ سئ او د کتاب پی ډي اف یا صاف ځان ته ډاونلوډ کړئ. او که کومه ستونزه لرئ نو حتما یې له موږ سره شریکه کړئ. سپه سالار دلته مې هېر نه سي. سپه سالار څه معنی؟ سپه سالار یعنی سي سلحکر، د دې معنی لري. تر بیا ښه وخت او خوشحاله شئ.